بشیر جی وجرا کیم دا کیسٹ ڈکی کی او ملاوی کی بد زرین خان بزرگ سینٹر کی سلورم نمبر دکان کی سلطان محمد خان سا او جبار خان سبا پیو نمبر دکان کی ملاوی کی بڑی بازار کی گران اوریدن کو باجب کے ساز مل گئی او دکڑا پکے تازہ خان گئی تمبل یار خان پخبلا گئی او داد مصرو کیسٹ دے یار خان او دراز فرمائش پرویز خان کئی او علی شیر خان اسپیشل پرویش کئی دوران خان صدبر خان عصف خان قادر خان میرا جان اسپیشل پرویش کئی رازا خیر علی سلام شي بار بشي خو دي بو اچي تا ورګ بيدا دار 15 پګو کړی یو کیسټ ډک نه زالي ما ورورا یا غدا دا رب الله کوي دي ته غنه تنګ کی ته تلین او بل چې ما کور کین سم ورورا بانګونه کوما منزونه کوما باتر چې وته نه چکر دي شي بانګونه کوما منزونه کو خو دې مې خپل نمو وزه نن نه بو دی ورورا کار کړی لانجه دي ملنگانو سر خوخی ما
पता याद लरी स्वात म्यूजिक सेंटर शारे अशमिसी जदीद रिया सऊदी अरब खुशना
نارنجانو دیشتم کار دکرما I'm not afraid.